درنو لونکو په سلامونو مو هرکلای کوم تاسو له شمشاد څخه تاوده باسونه ګوري. ولسمشر غنی د سولې لپاره یا سولې ته د رسیدو لپاره و ماده ایزه طرحه جوړه کړې. اجرایه رئیس ډاکټر عبدالله وایي چې د سولې په مقابل کې هر هڅه یا هر اقدام چې کیږي باید د افغانانو په مالکیت او د افغانانو په حاکمیت ترسره سي. ناټو استازی په افغانستان کې وایي چې د سیمې ټول هیوادونه کولی سي چې له سولې سره مرسته وکړي، خو د افغان سولې په تړاو چې سوله رامنځته سي یوازنۍ لار یې دا ده چې بین الافغاني خبرې ترسره سي. همداراز زلمی خلیلزاد د افغانستان لپاره د امریکې د بهرنیو چارو وزارت ځانګړي استازي په یوه میاشت کې دوه ځلې پاکستان ته سفر کړی. عمران خان له زلمی خلیلزاد سره په خبرو کې ویلي چې موږ د افغان سولې په تړاو پوره همکاري کوو او له ټولو ښیلو خواو څخه په افغانستان کې دې غوښتنه لرو چې د سولې په تړاو جدي او عملي اقدامات ترسره کړي، خو له دې خبرې سره جوخت بیا په کونړ باندې برید د پاکستان له لورې ترسره کیږي. د نن شپې بحث مو سوله ده د سولې پر دغه اړخونو باندې خبرې کوو چې په پروګرام کې راسره درې تنه قدرمن میلمانه دي: امنیتي او سیاسي کارپوه ښاغلی عبدالباري عارض، او د کاپیسا پخوانی والی مهراب الدین ساپای، او جنرال دولت وزیر. تاسو ښه راغلاست وایم خیر الله پروګرام ته. عارض صاحب، سوله کومې نقطې ته رسېدلی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تر هر څه دمخه تاسو ته د میز محترمو ګډونوالو ته، ستاسو تخنیکي همکارانو ته او محترمو لیدونکو ته السلام علیکم و رحمت الله. وعلیکم السلام. فکر کوم چې افغانستان د سولې په حق له باندې اوس په هغه حساس ترین شرایطو کې واقع دي. کومه نا امیدي چې موقتا رامنځته سوې وه چې ټرمپ په یو ټویټ باندې د طالبانو سره د امریکایانو خبرې ختمې سوې وې، اوس بیا تحرک په هغه کې لیدل کیږي، او دا تحرک ملل متحد او ناټو حمایت کړی دي. راغه سربیره باندې د سیمې هیوادونه هم ستر هیوادونه، البته تقریبا د اجماع په حال کې دي. د خلیلزاد سفر مسکو ته، هلته د چین او پاکستان او د روسیې استازو سره څلور اړخیزه خبرې د افغانستان په هکله باندې، او بیا د هغو هغه اعلامیه چې خپره یې کړله، ټول دا شاهدي ورکوي چې هر ورځ تر بلې ورځې د سولې خواته یو قدم. اما بخښنه غواړم عارض صاحب، دغه اتلس کاله موږ همدغه خبره اورو چې اساسي نقطې اساس پړاو ته رسېدلي، که درې اړخیزو ناستو ته راسو، څلور اړخیزو ناستو ته، ژمنو ته، همدغه یو ځواب ترلاسه کیږي چې مقابل وایي چې موږ له بهرنیانو سره سوله کوو، نه افغانانو سره. دغه اساسه نقطه بالاخره څنګه کولی شو چې موږ یې ترلاسه کړو؟ په ویلو خو هر څه ترسره کیږي. که تفکیک سي خبره ډېره ساده برداشت کېدلی سي، اخیستلی سي. د هغو مطلب دا چې وایي د خارجانو سره خبرې کوو، دلته باید یو وضاحت موجود وي. دا نه وایي چې د افغانانو سره خبرې نه کوو. هغوی وایي زموږ د جګړې اول اړخ امریکایان دي چې زموږ حکومت یې چپه کړی دي، او تر ننه پورې مو په زرهاو تلفات ورکړي دي، کلي مو وران سوي دي، په جګړه کې د ټول ناټو سره ولاړ. لومړی اړخ چې موږ خپل منازعات سره ختمولی سو هغه امریکایان او ناټو دي. اما جګړه له افغان لوري سره کیږي، او خبرې هلته دلته بیا نظرونه داسې دي چې کله د موږ سره مخامخ کېننی سوله ناممکنه ده. هغوی داسې دغه لري، تفسیر لري چې کله موږ د امریکایانو سره توافق امضا کړي، په هغه هفته کې د افغان لوري سره موږ خبرو ته کښینو. زموږ داخلي د هیواد موضوعات په خپل افغانان په خپل مابین کې باید حل کړي. د بهرنیانو سره خارجي تجاوز په حق باندې جلا فیصله د هغو سره کیږي، او وایي تر هغو چې هغه نه وي سوې، دلته دوی مذاکراتو ته آمادګي نه لري، او د اوربند خبرو سره هم لیوال نه دي. اما دوی شرط دا دی چې موږ نه شریکیږو، بلکې دا نور له ځان سره شریکو په دغه رقم سره. دغه ټول تفسیرونه دقیق نه دي، په دې دقیق نه دي چې تر اوسه پورې هغه پړاو را رسېدلی نه دي چې افغانان نظر سره تبادله کړي چې کوم رقم. اما وایي مقابل لوري ته نه، هغه تر اوسه پورې په هغه مسایلو مصروف چې د امریکایانو سره هغه توافق جوړ کړي. دغه ټول تفسیرونه او تحویلات چې کیږي دا د هر یو په خپل مزاج دي.
اما دلته سانیزیت کراسی د طالبانو رهبریش حتی په دوه کې امریکایانو سره مطرح کړی چې سیستم د افغانستان به سره کمی د حکومت دوی له تور ټول چې دا سیستم موږ تاسو سره خبرې نه کو هغه بیا د افغانانو کار دی خپل افغانان خپل ما بین کې سره کښینو خپل د داخلي چارې د حکومت چارې د زموږ اما کراسو دی خبرو ته چې عباس تانکزی تسمنی چې د طالبانو یو چارواکی دی او دخیل مو په خبرو کې د پوار ور دا خبره کړې ده چې مونږ جګړه ګټلې د بهرنیان وزي اشغال ختمیږي مونږ به ټول بخو څوک چې دخیل وو او حتی خپل حکومتداري اعلان کړې ده په دې برخه کې نو دا بیا څه معنی؟ زه فکر کوم چې فردي نظریات په ټولو اړخونو کې شته هر یو به یو نظر یو دغه ولري ولی موږ تاسو پر هغه بهیر باندې حساب کولای سو چې هغه رسمي بڼه ولري رسمان د طالبانو د امریکا خبرې قطع دي ګور د خلیلزاد راغلی دی په مسکو کې غونډه مو وکړه افغان چارواکو سره هم پاکستان کې هم ولې رسمي مذاکرات یې نه دي پیل او موږ پر دغه باندې پر دغو لیدنو کتنو باندې استناد نه سو کولای اغه نظریات چې تحویلات چې آر یو خپل لري په واقعیت کې هغه بهیر باید تعقیب سي چې هغه رسمي بڼه ولري نړیواله بڼه ولري او داسې امید سته د مقدماتو ته په کتو چې هغه د طالبو امریکایانو د مسکو غونډې چې څلور اړخیزه غونډه وه دې څه نتیجه درلودله ستاسو په نظر؟ زه فکر کوم چې بهترین بهرنی اړخ د مسکو غونډې جورک دا هغه ضرورت چې د طالبان سره د توافق نه وړاندې باید یو سیمایز اجماع په ځواکمن شکل باندې سره کوم د ملاقاتونه په خو هم سوي دی څه سره ولی په یو واحد دریز او ځواکمن شکل دا چې په دا لومړنی شپایله دا و چې چین دا او طلب سو چې په چین کې د افغاني بین الافغانی خبرو کورباس دا ډیر مهم وړاندې تک دی دا د افغانستان یا د سیمې په امور کې امریکا و چین ته حق ورکول دي د روسیې خرک او په دغه ناست کې پاکستان ګډون درلود ولی افغانستان نه و دلته هم د سی ویل کېږي کله چې په اړه برخه کې چې سولې خبرې کې افغانستان موجود نه وي هغه بیا غیزی ده زه په خپل شخصي عقیده دا غنوم نه دوره خبراتور خنیول بیا تر نن ورځې ټول هغه غونډې که په هر هیواد کې کیږي یا په داخل کې چې افغانان پکې شتون ونه لري دا یو د افغانانو پر حقوق کې تیری بولم ځکه د مسکو غونډه کې افغانانو دا تیری ونه دا مسکو په غونډه کې د افغانانو شتون نه لري په لحاظ د اعتراض وارد ډیره مننه کوم بیرته راګرځو صافی صاحب ولسمشر غنی یو وو مادیزه طرح د سولې په اړه جوړه کړې ده تاسو څومره له دغه تاریخ سره موافق یاست بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه تاسو ته جناب عارف صاحب ته جناب وزیر صاحب ته زه فکر کوم چې لکه چې جناب عارف صاحب تفصیل ورک دی باره کې موږ واقعا اوس یو حساس پړاو کې وو د سولې افغانستان په هغه حساسه دوره کې دی چې فکر کوم چې دا وخت ډیر مهم دی اما متاسفانه کوم حالې زلي چې وشوي د سولې په باره کې نه باید دا حالې زلي درېدلې وای چې هغه نه پړاو یا شاوخوا نو دا هم تقریبا یو منګه بیرته یو بمبست اما دغه نه پړاو ته نظرونه داسې و چې دا د نورو په ګټه وي نه د افغانانو یا د افغانستان په ګټه ځینې خوشبینه دي چې ښه سو ودري دغه پروسه زه دغه خبرې ته راځم همدې خبرې ته زه راځم چې لکه بهتره به دا وایي چې دغه نه پړاو کې د افغانستان حکومت هغه چې هر څه دی خو د افغانستان د ملت د ارادې په حساب جوړ شوی و نو بهتره وه چې افغانان په دې کې باید شمولیت درلودلی او خصوصا افغانستان حکومت د دې نمائندګي باید پکې وای ولی کدا ټول هلې ځلې یو حد ته رسیدلې عملی بڼه بیا چا عملی کوله ده په افغانستان کې خو همدغه حکومت دی فلحال تر څو چې پایلې اعلانیږي یا فرض که بل حکومت راځي همدغه نظام و دلته همدغه حکومت و خو متاسفانه
امریکایانو همداراز طالبانو هم دا یو اړخیزه مذاکرات مخکې یوړه، لکه چې عارف صاحب وویلې، هغه ناسته کې چې افغانان هلته شمولیتونه لري، افغانان پکې نه وي، فکر کوم چې دا ناستې پایلې به یې ښې نه وي. اما طالبان وایي چې موږ له جګړه له امریکایانو سره کړې، له هغه سره موږ قصه ختمو، چې خپل عارف صاحب دې ته اشاره وکړله. دغه موضوع ته که راسئ، د طالبانو دلیل څومره قانع کوونکی ده؟ خیر، دا خو هر طرف چې په یو ځای کې مذاکرات کوي، دا د مذاکراتو اصول دي. هر طرف چې مذاکره کوي، هغه خپل ځان فکر کوم چې په اولویت کې قرار ورکوي. نو دا خو ملت هم معلومه ده چې طالبان په دې کې شک نشته چې یو اړخ د مسلې دی. اوس موږ دا هم نشو حسبولی یا لرې کولی چې طالبان هیڅ موجودیت نه لري. اما هغوی وایي چې ضرورت نه په دغه نه پړاو کې چې افغانان باید افغان حکومت هلته وي، ځکه چې دلته زما او د امریکې ترمنځ موضوع وه. خیر، د خو اوس موږ ګورو نتیجه چې څه شوه. آیا موږ د دې نه پړاو نه چې خلیلزاد مشري کوله کوم نتیجه موږ ترې واغستله؟ غیر د دې، زه خو په دې باندې فکر کوم چې دا ټولې هغه هیلې د افغانانو، فکر کوم چې دغه یو ټویټ سره هغه هیلې د منځه لاړې. زه دا وایم لکه چې رئیس جمهور تاسو پوښتنه وکړه، کومه اوماده ایز د سولې دپاره چې کوم فکر کوم پلان وړاندې کړی دی، دا یو ښه پلان دی. بهتره به دا وي چې دې نه ایسته که دا مذاکرات واقعا شروع کیږي، او زه هیله من یم چې دا شروع کیږي، دا سند چې کاملا به لغوه شو، نور به دا شروع نشي. خو بهتره دا ده چې افغانان باید په هره ناسته کې چې د سولې په مورد وي، د افغانستان په هکله وي، هغې کې باید شمولیت ولري. دا ناستې چې لکه په ماسکو کې یعنی څلور خواونه ناسته وه، په کار وه چې دې کې باید د افغانستان حکومت، افغانان په دې کې باید وایي. نو دې دپاره فکر کوم چې ښه وه چې اقلا موږ سیمه ییز اجماع اوس لرو د سولې په باره کې، او بین المللي اجماع موږ لرو د سولې په باره کې. اما که دلته افغانان شمولیت ونه لري، هلته په مسله کې افغانان دخیل نه وي، موږ ګورو چې پایلې لکه دغه طالبان هلته دخیل په دغه پروسه کې، هغې ته کوم نوم ورکوي تاسو؟ خیر، طالبان یو اړخ د مسلې دی، اما کوم چې اوس موږ او تاسې ناست یو دغه ملک کې چې موږ تاسو سره مصاحبې کوو، موږ چیرته ناست یو؟ موږ خو افغانستان کې ناست یو، موږ د افغانستان په پایتخت کې یو. دا نظام چا سره دی؟ دا اوس تقریبا یعنی د دنیا ټول ملکونو دلته سفارتونه راغلي په کابل کې، او ملل متحد دا نظام پیژندلی دی. نو که خواهی نخواهی دغه مماثل د ارادې د طالبان وایي چې دا یو غلام حکومت ده او موږ د بادار سره غږیږو. ما خو عرض وکړ چې دا خو هر طرف چې مذاکره کې کینی، بل اړخ باید دی تقریبا په خپل هغه باندې حساب نه کړي چې زما تقریبا همتا دی. نو اما موږ او تاسې پوهیږو چې نن سبا وګوره چې زموږ او ستاسې سفیران په اروپا کې دي، په ټول دنیا کې ناست دي. همدغه ملت همدغه حکومت جوړ کړی دی، دغه اوسې نماینده دی. خواهی نه خواهی، او هره سوله او هره پریکړه چې هغه افغانان پکې نه وي، او دا د افغانستان د مالکیت باندې نه وي، د افغانستان حکومت پکې مطرح نه وي، فکر کوم چې پایلې یا انجام به د ولسمشر له نوې طرحې سره موافق یاست تاسو؟ بلی، بالکل، ډېره ښه جامع طرحه ده، هغه د افغانستان په نفعه ده. بهتره به دا وي چې موږ دا نور سیاسون هم باید د دې حمایت وکړي. موږ یو موټی افغانان شو چې تر څو وکولی شو چې موږ باید سوله راوړو خپل وطن ته، او که داسې موږ تیتو پراګنده او متفارق یو، فکر کوم چې دا به د مسلې حل لویه ستونزه همدغه ده. همدغه به لږ شک نشته. ډېره مننه کوم درنو لیدونکو، دا ملرو بیرته راګرځو. بیا هم ښه راغلاست درنو لیدونکو. وزیر صاحب اجرایه رئیس ډاکټر عبدالله وایي چې د سولې په تړاو له هر فرصت نه باید موږ استفاده وکړو او مخالفت ونه لرو ورسره. بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ستاسو تخنیکي همکارانو ته سلامونه، مشرانو ته قدرداري، د افغانستان خلکو ته. تاسو ګورئ چې دلته سړی په دې سولې په خبره باندې باید یو تمرکز وکړي، هغه مسلو ته چې هغه حقیقت دی او واقعیت دی، او چې موږ یو سولې ته ورسیږو. تر اوسه پورې موږ د سولې هغه برخې ته توجه نه ده کړې چې هغه اصلي برخه ده.
ګوره یو سیمه ایز اجماع رامنځته شي، موږ ګورو اوس یوه سیمه ایزه اجماع رامنځته شوې ده، نړیواله اجماع رامنځته شي. چین غواړي، روسیا غواړي، امریکا غواړي، هندوستان غواړي، هغه نړیواله اجماع تقریبا رامنځته شوې ده، ټول غواړي سوله. مګر د سولې هغه اساسي برخه چې ده، هغه اساسي اړخ چې ده، هغه د افغانانو او د طالبانو په منځ کې خبرې دي، دا نه دی رامنځته شوی. زه په دې عقیده یم لکه ډاکټر صاحب عبدالله چې ویلي دي، هر فرصت نه ګوره، زموږ حکومت د هر فرصت نه استفاده کړې ده. درې ورځې ورباندې اعلان کړي دا فرصت و، خو طالبانو ته یې وښوده چې تاسو د وسلو سره د ټولو سره د لارې تاسو په مخ خلاصې دي، راشئ افغانستان ته، موږ اماده یو تاسو سره ټول شیان شریک کړو. اما کیدای شي د ده نظر داسې وي چې زه له قدرت نه د سولې په تړاو تېرېدم او انتقاد یې څو ځلې دا و او همدام یو نیوه کوي چې فرصت یعنی له هر څه نه باید تیر شو. ګوره د ډاکټر صاحب عبدالله که هدف داسې وي، دا سم هدف نه دی، دا سم نظر نه دی. زه درته د دې لپاره دلایل لرم. د ډاکټر صاحب نجیب الله په وخت کې موږ همدلته وو، تاسو به همدلته وایي، ډاکټر صاحب نجیب الله ته وي ته استعفا وکړه او دا سوله راځي، موقت حکومت ومنه سوله راځي. مجاهدینو نه غوښته چې د ډاکټر صاحب نجیب الله سره خبرې وکړي، تر اخره د پاکستان په خوښه باندې آماده نه شو چې ډاکټر صاحب نجیب الله سره خبرې وکړي. هغه استعفا وکړه، موقت حکومت یې ومنلو چې موقت حکومت دې جوړ شي او مجاهدینو خبرې ورسره پیل نه کړي. نتیجه یې وګوره چې تر اوسه پرې جګړه ده په افغانستان کې. زه تاسو ته وایم، موږ دلته حکومت لرو، نظام لرو، قانون اساسي لرو، اردو لرو، پولیس لرو او خلک ته حمایت کوي. لکه والی صاحب چې ورته وویل ملګري ملتونه یې په رسمیت پېژني، ټول دنیا سفارتونه دلته دي، موږ دا ټول شیان لرو. اوس دا ټول موږ پرېږدو او د دې لپاره چې موږ د طالبانو سره سوله کوو، طالبانو سره سوله بدون قید و شرط باید وشي، بدون قید و شرط. بدون قید و شرط معنا څه دی؟ طالبان باید راشي، میسته کینی خبرې، خپل پیشنهادات راوړي، هغه هر شی چې طالبان غواړي، همدا موقت حکومت هم که غواړي، همدا سرپرست حکومت هم که غواړي، که هر شی غواړي، دا دې په کاغذ کې نوشته کی میسته دي کینی، د حکومت سره دي کینی، خبرې دي په وکړي، حکومت سره به یو موافقې ته ورسیږي، افغانانو سره به یو موافقې ته ورسیږي. که په هر شي منې دوی سره دواړه لورې سره رضا شو، همغه شی به تعقیب کړي او هم به سولې ته ورسیږي. ډاکټر عبدالله له دې خبرې سره مخالف یا چې له فرصت نه باید کار واخیستل شي؟ ګوره، زه داسې وایم چې د ډاکټر صاحب عبدالله خبره په دغې برخه کې درسته ده چې طالبان راشي خبرو ته، طالبان باید خبرو ته کینی. که طالبان ویي د ډاکټر صاحب عبدالله هدف دا وي لکه چې ډاکټر صاحب نجیب الله د استعفا وکړه او موقت حکومت یې ومنلو او بیا مجاهدین راغله دلته قدرت ونیو، د دې سره زه مخالف یم. بیا بل ځای کې وایي چې سوله د سولې په تړاو چې هر هڅه یا هر اقدام کېږي باید د افغانانو په مالکیت او حاکمیت ترسره شي، هلته وایي چې فرصت نه ګټه واخیستل شي، لاره فرصت نه، او دلته بیا وایي چې حاکمیت دی افغانان. دغه دوه خبرې څه پیغام؟ ګوره، د سولې په حق لبانې باید زمونږ هغه کړنلاره، زمونږ لیدلوری باید ټول مشخص وي، هغه کوم چیرې یوازې په یوازې د افغانستان د حکومت او د طالبانو په منځ کې خبرې دي. که طالبان وایي چې موږ امریکایانو سره خبرې کوو، دا د حل لاره نه ده. کامری طالبان وی که د بل چا سره خبرې کوي، دا د حل لاره نه ده. یوازینی که چیرې طالبان غواړي چې سولې ته ورسیږي، هغه د حل لاره دا ده چې د افغانستان حکومت سره خبرو ته کینی، او د افغانستان حکومت او طالبان دواړه د امریکایانو سره خبرې ته کینی. د امریکایانو سره تفاهم ته ورسیږو بیا راځو. ګوره، تفاهم ته ونه رسیدو، موږ نه دورې ولید چې نه میاشتې مذاکرات وکړه، نه پړولې مذاکرات وکړه، په یو ټویټ باندې بیا وکړه طالبان د صحنې نه وویستل. ولې دوی ویل چې موږ سولې ته ژمن خو مقابل لوري ژمن؟ نه نه، خبره چیه ده؟ خبره ځکه دښمن نه دي چې د افغانستان اصلا فریق افغانستان دی، د دوی مقابل لوری افغانستان حکومت دی. زما هدف چیه ده؟ هدف دا دی چې طالبان او د افغانستان حکومت دی په ګډه مذاکرات وکړي، په ګډه د امریکایانو سره مذاکرات. ولې هغوی نه کینی د افغان حکومت سره؟ اوس سولې ته نه رسېدل نه دي کنه، موږ سولې ته نه رسېږو په هیڅ صورت سره، تر څو چې لکه مجاهدین چې نه آماده کېدل د نجیب د حکومت سره چې خبرې وکړي، نتیجه یې څه شی شو؟ اوس هم طالبان که نه آماده کېږي، دوی غواړي چې په افغانستان کې جګړه وکړي. دغسې وضعیت کې موږ اساس پړاو کې یو که نه؟ ګوره، موږ په داسې پړاو کې، موږ په سوله باندې عقیده لرو، په هر شکل باندې چې کېږي باید سوله افغانستان ته راشي، په هر شکل چې کېږي. ګوره، دغه پرون چې د امنیت مشاور، ملي امنیت مشاور چې خپل خبرې کنفرانس کې وکړي، ټول یې په سوله باندې راڅرخېدي، ټول یې د دې لپاره وي چې سوله په افغانستان کې تامین شي. ګوره، موږ اوربند نه کوو او موږ هلې ځلې کوو چې سوله کوو،
ته دلته خبرې کوي د سولې لپاره او دلته د افغانستان د ورځې 1500 نفر 300 نفر 400 نفر وژني افغانان وژني ته سولې ته رسیږي اما هغوی وایي که موږ چیرې اوربند وکړو په همدغه د اوربند په جریان کې کومه پیښه ترسره شي دا بیا موږ په دې دلالت کوي د نورو له لورې په موږ چې دوی یو رهبري نه لري دوی ویشل واضح خبره ده ګوره ځکه موږ اوربند نه کوو نه که چیرې طالبان سوله کوي که داعش برید وکړي خو هغه یو بله ډله ده معلومه ده او که د طالبانو په نامه مونږ بل څوک برید کړي دوی دغه د اوربند موضوع موږ ته یوه دسیسه غوندې ده قطعا دسیسه نه ده دوی د یوې میاشتې لپاره کیدلی شي اوربند وکړي عملي وګوري عملي وګوري په یوه میاشت کې که چیرې د دوی لپاره دسیسه وه دوی کولی شي د یوې میاشتې په موده کې بیرته د خبرو نه ووځي او ګوره تر څو چې ته اعتماد رامنځته نه کړې یو بل باندې اعتماد رامنځته نه کړې سولې ته ته رسېدی شي څوک باید اوربند وکړي درې ورځې چې اوربند وشي کومه خوا اعتماد نه لري په دغه دواړو خونو کې طالبان اعتماد نه لري ګوره زه درته وایم درې ورځې چې اوربند وشو ټول طالبان ښارونو ته رانغله چا د دوی نه وسله واخیسته چا د دوی مخالفت وکړ چا د دوی ټولو ډوډۍ ورکړه چای ورکړه غېږې ورکړې د وسلو سره راغله ګوره د افغانستان حکومت یې مخالفت ونه کړ اوس هم همداسې دی اوس هم یوه میاشتې دوی اوربند وکړي د افغانستان حکومت یې مخالفت نه کوي هر چېرته چې دوی ډېره مننه کوم بېرته راګرځو عارف صاحب د ولسمشر غني په طرحه کې یوه ماده دا ده چې موږ شرط دا ده چې طالبان باید دوه اړخیز اوربند ومني موږ خو مخکې هم دی اوربند وړاندیز کړی ولې دوی رد کړله ولې دا ځل موږ غواړو چې دوی اوربند ومني هغه په دې شرط چې که چیرې دوی اوربند وکړي موږ ته به دا ښکاره شي چې دوی یوه رهبري لري زه فکر کوم چې دا ملت باید په خبرو کې مخشوش نه کړی شي یا پکې ورک نه شي دواړه طرف داسې وضاحت د خبرو باید ولري اوربند که مطلب دای چې د یوې میاشتې دپاره وسي اول دغه مناسب ادبیات نه دي چې په کار وړل کېږي که څوک سوله کوي اول باید دواړه طرف په خپلو خبرو کې یو څه تغیرات راولي دا چې زه تا امتحانوم چې ته پر خپلو قمندانانو څونه تسلط لرې نه لرې دا مناسب ادبیات نه دي یو اړخوای حکومت اتلس کاله ناټو وازمایل اتلس کاله ټول نړۍ تر سل زره قواوې زیاتې ورسره وجنګېدلې لا نور ازمایش بیا په کار دی دا یو بل دغه موقت اوربندونه دا د افغانستان درد نه سي دوا کولای موږ تاسو ته مجاهدین اما د مرګ شول به مخنیوي کوي عرض کوم درته موږ تاسو ته مجاهدین په وخت کې ډېر مثالونه د جیلرو ګلبجین به وو دوستم به وو بیا به اوربند څو ورځنۍ د مسعود سره اعلان کړي بیا به جګړه وه بیا به د کوم طرف د خوا او لکه د مخ چې اشاره ورته وسول دلته درې ورځنۍ اوربند وسو بیا جګړه شروع شوه اوس هغه وخت راغلی دی هغه فرصت دی چې باید لوړه ګټه ځینې واخیستل شي یعنې د دایمي اوربند ګټه باید ځینې پورته شي که موږ په دغه مرحله کې د دایمي اوربند ګټه پورته نه کړو د دې معنا دا ده چې هیڅ وخت اما د موقت اوربند غوښتنه ځکه کیږي چې دایمي ته لاره هواره شي د موقت اوربندونه د یو مذاکمو اول خو دایمي شه دی بیا که موقت څوک وایي دا د خبرو په ترڅ کې کېدلی شي د لیرې څخه عراق نه شي عراق کېدلی لکه مخکې چې وزیر صاحب ول چې پر میز سره کښېنستل د خبرو هر یو د خپل پیشنهادات وړاندې کړي ګوره زه تاسو ته یو خبره وکم لویه مشورتي جرګه چې په کابل کې دایره سوه هغو یوه سپارښتنه وه دولت ته دا وه چې خبرې باید بې قید و شرط شروع شي مخکې وزیر صاحب هم ښه اشاره ورته درلوده ول خبرې باید بې قید و شرط د میز پر سر باندې راسه کښېنه چې څه مشکل لرې چې سره حل یې کړو اما دا اوس چې د افغانستان حکومت یا شغلی محب یوه میاشت اوربند د پیش شرط په نامه باندې وړاندې کوي دا کم تعبیر دی هغه درته وایي زه خبرو ته نه درسره کښېنم د حکومت په حیث ته ورته زه پیش شرط لرم یو میاشت درته وړاندې کوم اول ولې خبرې او مذاکرات هغه چې نه کینی دغه ګټه ده که تاوان ده په دې چې مخامخ نه کینی څوک طالبان هیڅ چاره نه لري چې کښېنني د افغانستان صلح لکه مخکې چې دوستانو اشاره ورته وکړه چې افغانان کښېنني دا چې د امریکایانو سره کښېني دا بهرني یو دوه درې جزه دي د افغانستان سرنوشت د افغانستان آینده د افغانستان نظام د افغانستان کې عدالت
په افغانستان کې د ګډون شکل په افغانستان کې د طالب متغم کې دا خو د افغانانو کار دی. اما نظر نه دستیش تر څو موږ خپل سره جوړ نسو پردی مو نسي جوړولی، ولې دغه تعبیر په دوی کې نشته؟ دا خبره تر ډېره بریده صحیح ده. ګوره زه تاسو ته ښه وضاحت سم درکړم، که د امریکایانو طالب خبرې نتیجې ته ورسېږي، تا ته په حقیقت کې بستر د حمایت هوار کړي، د ملاتړ بستر یې درته هوار کړي. اوس نو د افغانستان مسایل به پخپل افغانان حل کړي، که طالب دی که حکومت دی که زعیم که ته یې که دی هر څوک چې دی پخپله بیا افغانان. په 2009 کال کې دغسې خبرې شروع شوې چې د قطر دفتر یې پایله وه چې رامنځته سوله، په هغه کې امریکان غوښتل چې د افغان حکومت نه نظر واخلي، ولې طالبانو مخالفت کوه، ویل چې دلته زموږ او ستاسو ترمنځ څه فیصله چې کېږي هغه مجبور دی چې وی مني. په دغسې وضعیت کې بیا تاسو زه یو شي ته بل ستا تاسو پام را اړوم، امریکایان پر طالبانو باندې د مختلفو طریقو څخه فشارونه واردوي. یو هغه دی چې مخامخ مذاکره ورسره کوي، تر توان تر حده کوشش کوي چې هغه خپل څه په ومني، هغه چې نه منل کېږي بیا سفرونه کوي پاکستان ته چې که وکولی شي د پاکستان د طریقه څخه یو سیاسي فشار پرته. حتی د افغانستان په دا اوس طرحه او دا د مهم خبرې دا هم یو فشار د هغو بلل کېدای شي پر طالبانو باندې. دلته د اوربان موضوع ته کاري صاحب راسو، د اوربان په تړاو طالبان وایي چې موږ اوربان ځکه نه کوو چې بیا دلته زموږ رهبري تر سوال لاندې ځي، که چیرې موږ اوربان وکړو بل چا له لورې کوم برید ترسره شي دلته بیا دا نمایندګي د دې دا ښکاره کوي چې موږ رهبري نه لرو. مقابل لوری چې حکومت دغه وایي چې تاسو اوربان وکړئ تر څو موږ ته ثابت شي چې ستاسو رهبري یوه ده. دا ټول حاشیوي مسایل دي چې مطرح کېږي. اوربان قطعاً په دې ارتباط نه لري چې که بیا یو چا حمله وکړه دا اینده چا تضمین کړې ده؟ تو خو راسه زما سره ورور شه، کښېنه پر یوه سترخان راسره کښېنه، په یو حکومت کښې راسره جوړ کړه، خدای مهربانه دی چې څه پېښېدل، که غم پېښېدي به دواړه ورته ولاړو که شر که دا. ګوره دا هغه خبرې دي چې خبرې خلالوي او تر اوسه پورې په وضاحت باندې دغه مطلب چا ارا کړی دی؟ هغه دغه منبع څوک کوم یوه ده؟ طالبان په وضاحت وای چې موږ د امریکایانو سره دغه سند امضا کړو، په دغه هفته کې موږ افغانان سره کښېنو. حتی د قطر ما مخکې در ټول په کنفرانس کې د افغانستان د حکومت پر سیستم امریکایانو ته اجازه نه ورکول چې خبرې وکول، دا د افغانانو دغه خبره چې تاسو سند څوک سند وړاندې کوي. په مسکو کې کله چې پخوانی ولسمشر هم ګډون کړی و، هغه آیات چې ورسره وه، دوی ته طالبانو دا خبره کړې وه چې موږ دغه موضوع نه ویره لرو. حاشیوي بحث دی، دقیق او رسمي بحث نه دی. تر اوسه پورې بین الافغاني مذاکره، اول زه تاسو ته بل تر هغه لا جالبه خبره وکړم، تم وایي بین الافغاني مذاکرات، زه هم وایم، والي صاحب هم وایي، جنرال صاحب هم وایي. چا تفسیر کړی چې دا بین الافغاني مذاکرات چې شته هلته بیا وایي زه د حکومت سره نه کښېنم؟ هغه هم وایي چې بین الافغاني مذاکرات خارجان هلته ناټو اشاره ورته کوي، وایي تنظیم کړي بي دي بین الافغاني مذاکرات. دلته ځینې خلک داسې برداشت کوي چې ولا د حکومت او د طالب مذاکرات چې تنظیم کړي دي سره کښېني نو اوس ولې هو هدف ته بین الافغاني څخه بل دی، هغه دا د تنظیمو مشران هم پکې شامل بولي د حکومت است، هغه یې بیا استازي بولي د ولس ځانم د تنظیم مشران. اول دغه بین په دغه خبرو کې دا بین الافغاني جملې ته چې راځي باید یو وضاحت ولري. اوس ګوره افغانستان حکومت وایي بین الافغاني مذاکرات کو، طالب هم وایي بین الافغاني مذاکرات کو، ولې د افغانستان حکومت مطلب دا دی چې حکومت او طالب باید سره کښېني، اړوند مسایل سره مطرح کړي. خو د طالب مطلب بیا دا نه دی، هغه بیا وایي یا د حکومت په حیث نه دی، او افغان په حیث باندې راسره کښېنه، نور هم راسره کښېني، احمد محمود و قلبي دي هم راسره کښېني چې مجموعي بل دې تفسیر مشکل دی. لکه څنګه بیا دا خبر به هم درته وکړم په غوږ کې دې اوسه، تر اوسه پورې چې دا بهیر نړیوال را روان دی تر اوسه دغه نتیجه لري چې هغه بین الافغاني سره کښېني چې ټول پکې بالاخره څه باید وسي. زه فکر کوم چې د افغانستان د ولس ډېر ځورېدلی دی، ډېر کړېدلی دی، په پوهېږي نه چې د صلح نوم واوري، ټول ټوپونه ورته وایي، خوشحالي ورته کوي،
تر نن پړاو پورې د افغانستان غریب ولس ډېر خوشحالي وکړلې، ټول خوشحالي په اوبو لاهوسولې، نه پوهېږي چې بیا په کوم سرنوشت روان یو. بیا چې دا اوس د صلح نوم زه ورته ورته اخو، بیا چې دا بهیر راژوندی کېږي، هغوی بیا خوشحاله دي. امیدواري د ټول ملت و صلح ته ده، قاطعیت لري صلحه. دا خبر به هم درته وکړم چې امریکایان هم دې نه چې جې ته رسېدلي دي چې د دوی وتل هم قاطعیت لري. د امتیاز خبره سوه، دغه تم په لنډه راته ځواب راکړه چې طالب د افغان حکومت له ادرس سره نه غږېږي، له نورو اړخونو سره غږېږي، امتیاز غواړي. دا خبره دقیقه نسي شمک غو نه دی ویلي چې موږ د افغان دغه سره نه تاسو له خبرو نه چې دی نه ګورز ته بیا وضاحت ولري. غو نه دی ویلي چې د افغان حکومت وای د افغان حکومت استازي جیم راځي چې د شخصي ادرس څخه نی دی ویلی چې موږ د دوی سره نکښینو راځي چې کښینی طرح سره وړاندې کو خبرې سره وکړو. سره خبرې باید جامع وي او تر څو چې د امریکایانو سره سند د طالبانو امضا نشي د خبرلار نه پرانستل. ډیره مننه صفای صاحب. زلمی خلیلزاد دوه ځلې پاکستان ته سفر وکړ، دغه سفر څومره کولی سي دې ته ورته سفرونه د سولې پر عمومی وضعیت تاثیر ولري؟ سفرونه خو ډیر ښه دي. فکر کوم چې دا زمنګ د افغانستان همسایگان موږ ته ډیر مهم دي، که موږ یې وغواړو که ونه غواړو. ولې چې لکه اوس پاکستان موږ سره 2500 کیلومتره سرحد لري، دا یوه خیمه نه ده چې موږ یې اوچته کړو بل طرف ته کیږو. همداراز راځو آسیا میانه ملکونه، همداسې چین، نور ملکونه. نو زه فکر کوم چې خلیلزاد ناستې پاکستان ته سفرونه یې ښه وو، او پاکستانیان هم باید پوه شي چې په افغانستان کې که سوله راځي، فکر کوم دا به زموږ 50% زموږ په نفع وي، 50% یا 70% به د دوی په نفع وي. اما پاکستان وایي چې موږ په سوله کې د افغان سولې په تړاو د حل چارې رول لوبوو، څومره په دغه برخه کې دوی کامیاب وي؟ بهتره ده. ولې نه چې ما خو درته عرض وکړ چې زمنګ ټول همسایگان د سیمې هیوادونه، بین المللي هیوادونه، دا په سوله کې د افغانستان د سولې په راتګ کې حتما ونډه لري، او خصوصا بیا پاکستان، ایران، همداراز آسیا میانه ملکونه، دا زمنګ همسایگان دي. نو د دې باید هم دلته ونډه وي چې باید د سولې په خبره کې د دې خبرې هم باید ومنل شي، مگر هغه معقول خبری ونده خلری اما څومره کار سوی دغه ونده تعملی. زه خدا وایم چې د خلیلزاد سفرونه خو فکر نکوم چې د پاکستان هدف دی. زه خدا هدف می داد، یعنی چې د دې سفرونه خدي بهتره ده. دا به باید شاید به معنا خبری نه وي، حتما د خبرو کې څه غشته چې آینده مومیت ثابتې دل شي د افغانستان د سولې پاک لمندي. نو زه د خلیلزاد سفرونه ماسکاو ته، اما د پاکستان رول می هدف و چې دوی وایي د حل چارې نقش موږ لټوو چې یعنی موضوع ته حل لاره پیدا کړو، څومره دوی واقعا د حل ته توجه کړي یا په عمل کې کار کړی؟ موږ خو ویلمند یو چې دغه خبرې دوی باید په عمل کې موږ ته ثابتې چې نه ده ثابته سوي. او خدای دې وکړي چې آینده موږ یعنی هیلمند یو چې آینده ښه پایلې دا ولري د دې خبرې، او د افغانستان د سولې پر راتګ کې دا خبرې د دې مفید ثابت شي. اما وای تیرو ته به ګورو پر راتلونکي قضاوت کوو، تیرو ته په کتو سره چې پاکستان سره زموږ د همکاري ژمنې کړې دي، څومره کولی شو پر راتلونکي قضاوت وکړو؟ که چې تیر خو تیر شوي دي، اوس وایم چې دغه فعلا موجود حالت کې موږ هیله مند یو چې زموږ ټول ګاونډیان او په سر کې همدغسې پاکستان، همدغسې روسان، فرض کړه چین، دا هیوادونه باید ښه رول ولوبوي، او دا کومه سوله چې په افغانستان کې راځي دا یوازې زموږ په نفع نه ده، او د دې هم په نفع ده، خصوصا پاکستان چې افغانستان ورته یو پل دی آسیا میانه ته. نو بهتره به دا وي چې د دې ونډه بهتره وي. ولسمشر غني د دغه نوې طرحې یوه ماده دا هم ده چې موږ له اسلام آباد سره خبرې کوو، هغه په دې معنی چې موږ دا ثابته کړو چې پاکستان ترهګرو ته ځالې نه ورکوي، دوی ته پټن ځایونه نه، یا دوی ملاتړ نه کوي. څومره دغه خبرې تاسو له دې موضوع سره موافق دي؟ کې شک نشته چې ولسمشر همیش داسې ویلي دي، او دا یې هیله کړې ده چې د ټولو ګاونډیانو نه خصوصا پاکستان نه. نو زه هیله مند یم چې دغه خبرې پاکستانیان هم په نظر کې ونیسي، او آینده دپاره د افغانستان د سولې په مسله کې
دی خپل هغه اسلامي انساني او خرو ولوب وی چې ترسو په افغانستان کې سول راشي. طالبان او حکومت باید د اسلام آباد سره خبرې وکړي ترسو دا موضوع ثابت شي چې دوی ملاتړ کوي که مخالفت لري د حکومت له مخالفینو سره. دې کې شک نشته چې بې د خبرو خو هیڅ خبره نه کوي، که خبرې نه وي نو هغه روابط به چیرې وي؟ نو موږ به څو هیله مندي لرو. زه خو هیله مند یم چې دا خبرې باید وشي ترسو یې ښه پایلې موږ ترې ولرو. آره صاحب، د موقت اوربند په اړه ویل چې اصلا نتیجه دومره نه لري لکه څومره چې دایمي موضوع لري. تاسو د موقت اوربند سره څه نظر لرئ چې باید ترسره سي که نه؟ موږ خو د آره صاحب خبرې کاملا زه تاییدوم چې که دایمي اوربند ولرو هغه خو ډېره ښه ده، ولې چې افغانان لیوال دي لکه چې جناب وزیر صاحب جنرال صاحب وویلې چې درې ورځې اوربند موږ تاسې ولیدل چې افغانان څونه سره نږدې شو. واقعا طالبان راغله خارونو ته د سلاو سره راغله، نه ترې چا وسله واغستله، ډېر استقبال یې وشو، وزیر داخله یې لاړ مخې ته لاړ. نو زه دا وایم چې که د یا یو میاشت اوربند اعلان شي دا به هم ښه وي، شاید فکر کوم چې نور به هم موږ سره نږدې شو. اما په داخلي جګړو کې چې هلته د استاد رباني په مشرۍ حکومت په وار وار دغسې اوربندونه څه یوه نتیجه یې نه درلوده. هغه چې لکه جناب وزیر صاحب یاد که واقعا هغه وخت کې هم اعتماد نه و منځ کې، زما هیله دا ده چې طالبان دیم باید اعتماد وکړي او دا ټول جنګونه چې په دنیا کې دي بې د ناستې بې د اعتماد دا نه دي حل شوي. موږ لنډ دا نږدې لاړ شو په همدغه آسیا کې په سریلانکا کې کې تمل پلانګانو چې هغوی هم دېرش کاله شاوخوا وجنګېدل، اما آخر خبرو ته کېناستېدل. مسله د خبرو نه حل شوه. نو موږ هیله د طالبانو نه هم دا ده چې تاسې هم د افغانستان بچیان یاستئ، راځی اعتماد وکړئ. دا دې طرف هم افغانان دي، نور څوک دلته نه دي راغلي. که افغان حکومت دی هغه هم افغان دی، که افغان سیاسون دي هغه هم افغان. یوه آخري پوښتنه چې بیا هلته راځو، تاسو هم خپله جهاد کړی، تاسو ونډه درلوده په هغه وخت کې. بله، او هغه وخت کې د هغه وخت حکومت ته د مجاهدینو خبرې دا وې چې باید خارجیان ووځي شوروي، بیا موږ سوله کوو، نتیجه بیا څه سوله. اوس طالبان هم دغه خبرې کوي، هغه تجربې چې تاسو درلیدې اوس طالبان ته څه وایاست؟ زه عرض وکړم چې د 1950 کال نه الحمدلله زه په جهاد کې وم تر څو چې مجاهدینو حکومت جوړ شو. زه هم تاییدوم د مشرانو دغه نظرونه چې هغه وخت کې زه من هسې یو مجاهد وایم چې یو غلطي وشوه. زه دا یو غلطي بولم، دا یو اشتباه بولم. په کار وی چې نظام په ځای پاتې شوی وی، ټول ساختارونه باید لکه اردو وه لکه زموږ ټول نور قوتونه وو هغه باید په ځای وی. نو دا لکه یو تیروتنه وشوه. متاسفانه چې موږ نن شاهد د دغه تقریبا څو 15 کاله یا شاوخوا د جګړې یو. نو زه دا نه تاییدوم چې دا ښه کار شوی. ډېره مننه کوم. وزیر صاحب، پاکستان عمران خان د پاکستان لومړی وزیر وایي چې موږ په پوره همکاري کړې او همکاري کوو د افغان سولې په تړاو، تاسو څه نظر لرئ؟ ګورئ، اساسي خبره دا ده که پاکستان هغه څه چې وایي هغه باید په عمل کې ثابت کړي. تاسو وګورئ په افغانستان کې چې څومره مشکلات راغلي، څومره ګډوډۍ راغلي، څومره جګړې دوام کړی دی. که د داود خان په وخت کې وګورئ، په خپله په پنجشیر کې، لغمان کې، په پکتیا کې، په ننګرهار کې چې کوم بریدونه وشو، د ټولو تر شا باندې پاکستان و، د پاکستان ایسای تر شا و. بیا د هغې نه وروسته کله چې د خلقیانو پرچمیانو حکومت و، په دې وخت کې د دې ټول دوره کې دا والي صاحب ناست دی، د په ټوله دوره کې پاکستان تر شا و او مرسته یې کوله. کاشکې چې د دوی دا مرسته داسې وی چې بالاخره لکه والي صاحب چې ورته اشاره وکړه، بالاخره د دې دپاره وی چې په افغانستان کې سوله راولي. اما تیر باید هیر کړو، راتلونکي ته تمه ولرې د پاکستان. اوس همدې ځای ته راځم. تاسو وګورئ چې دغه 18 کاله چې دی په دغه طالبان چې جګړه کوي، د دوی مریض چیرته تداوي کیږي، زخمي چیرې تداوي کیږي، د دوی کورونه چیرې دي، دوی وسلې له کوم ځای نه راوړي، مهمات له کوم ځای نه راوړي، کله چې دوی باندې فشار راشي دوی چیرې ځي؟ دغه ټول امکانات، دا ټول شرایط ورته پاکستان. اما ساپۍ صاحب هغه هم په تیر کې یادي چې راتلونکي ته تمه ولرو. هدف دا دی چې راتلونکي لپاره هدف دا دی چې ما مخکې درته وویلې، پاکستان چې هر څه وي باید عمل کې ثابت کړي، باید افغانستان د حکومت سره چې کومه معامله کوي وګوره. تجارت زموږ د پاکستان سره، کله چې زموږ د میوې وخت شي دوی خپل محصول پورته بوزي. ګوره عملي کار نه دی،
دا د دروغ وادي دی پاکستان. پاکستان زمونږ گاونډي هیواد دی، زه درته وایم زمونږ لپاره د بل هر گاونډي هیواد نه پاکستان ضرور دی چې موږ ورسره دوستی ولرو، موږ ورسره رفت و آمد ولرو، موږ ورسره اقتصادي اړیکې ولرو، موږ ورسره تجارت ولرو. مګر مسله دا ده چې پاکستان عین قدم واخلي. اما هغوی وایي شرایط زمونږ دا دی چې د نورو هیوادونو سره چې زمونږ مخالفین دي تاسو باید مخالفت ولرئ. ګوره، پاکستان یو مستقل هیواد دی، افغانستان یو مستقل هیواد دی. موږ نه غواړو چې پاکستان لپاره شرایط کیږدو چې موږ چې چا سره مخالفت لرو پاکستان یې هم ورسره ولري، یا موږ وایو که پاکستان دوستی باید ورسره ولري. که پاکستان څه حق لري چې افغانستان یو مستقل هیواد دی، یو آزاد هیواد دی، خپل مملکت لري، خپل حدودات لري، خپل بلګرو ملتونو کې عضویت لري، دا کولی شي چې موږ ته ووایي چې د ده سره دوستی کوه یا مه کوه. ګوره، کله چې پاکستان د امریکا سره دوستی کوله او امریکایي اډې په پاکستان کې وي، افغانستان یې کله مخالفت کړی دی؟ کله افغانستان د دوی په مقابل کې ودرېدلی دی؟ پاکستان حق نه لري چې یو آزاد مستقل افغانستان ته خپل شرایط کړي. یو شرط دا مو چې دا د پاکستاني چارواکو له لوري ویل سي و چې کله چې د نظامي زده کړو دپاره نورو هیوادونو ته ځین ته یو مثال ورکړی، ولې پاکستان ته همدغه؟ ګوره، تاسو غوږ ونیسئ، موږ په هماغه وخت کې پاکستان ته هم کسان ولېږل، شپږ نفره په اسلام آباد کې درس ویلی، د درې نفرو په کوټه کې درس ویلی. موږ خپل افغاني محصلین هلته ولېږل، مګر پاکستان خو د دې نه لاس وانخیسته. هماغه حمایت چې د طالبانو نه کوي، ګوره دا نه نیم کوي. زه تاسو ته ویلی شم چې نن پاکستان په خپلو کړنو کې یا مثلا په خپلو وعدو کې دا صادق شي، په افغانستان کې جنگ ختم نه دی. نه دی، قطعا نه دی. ته وګوره چې اوس دغه اوس دا پاکستان په دې باندې عقیده نه لري چې په افغانستان کې سوله راشي. او بل هدف دا دی، دلته په دې کې امریکایان هم په خپل ساحه کې هغه دي دا ملامت دي. پاکستان او امریکایانو هغه لازم فشار په پاکستان باندې نه دی اچولی چې هغه ضرور دی. څه ډول لازم فشار؟ مثلا ګوره، په خپل باندې امریکایان ګوري چې طالبان په پاکستان کې دي، مشران یې په پاکستان کې دي، د پاکستان په پاسپورټ باندې سفرونه کوي، هغوی ورسره مرسته کوي. زه تر راځه اوس کراچۍ ته لاړ شه یا پېښور ته یا اسلام آباد ته، د طالبانو ټول زخمیان هلته په شبخانو کې. اما پاکستاني چارواکي ردی دا موضوع. ګوره، پاکستان یې په کارا باندې ټول نړۍ ته معلوم دی، دا په خپل امریکایانو ته معلوم دی. تک د امریکایانو سره موږ په وزارت دفاع کې وو، د امریکایانو سره ناست یو، همیشه هم په دې خبرې کړي دي، په خپل امریکایانو په دې اعتراف کړی دی چې دا ټول پاکستان کوي. مګر په رسمي سیاست کې بیا هغه لازم فشار په نه واردوي او په پاکستان باندې. اما عمران خان وایي چې په نورو یې غږ کړی چې ښکېل د افغانستان په کړکیچ کې، تاسو باید جدي او عملي اقدامات وکړئ. عملي اقدام؟ ګوره، چین غواړي چې افغانستان سره مرسته وکړي په سوله کې، هغه د یو غونډه یې رابللې ده. مخکې موږ چین ته سفرونه کړي دي، چینایان کاملا د افغانستان د سولې طرفدار دي. دا کوم ځای کې چې چینایان لږ کمزوري هم ښیي، هغه د پاکستان د ګټو لپاره، چې پاکستان سره یې دوستي ده، د هند سره یې دښمني ده، د پاکستان سره یې دښمني ده. عمران خان دا خبره په څه معنا چې خپله وایي ما پوره همکاري کړې پاکستان، ولې نور دي باید عملي کړي؟ عمران خان د دې توان نه لري چې د افغانستان سره مرسته وکړي. هلته ګوره، هلته حکومت څه شی دی؟ هلته نظامی حکومت دی، په نظامی حکومت کې یو ملکی حکومت دی. کاشکې هلته ملکی حکومت وي او دا نظامی حکومت د هغې یوه برخه وي. هلته حکومت ایسای دی، هلته حکومت نظامیان دي. اخرانۍ خبره نظامیان کې، تا عمران خان لیدلی کوم ځای ته بې له لوی درسیز نه سفر کړی وي؟ که امریکا ته ځي لوی درسیز ورسره روان دی، که افغانستان ته راځي لوی درسیز ورسره روان دی، که بل هیواد ته ځي عربستان ته ځي لوی درسیز ورسره روان دی. پاکستان څخه نه تمه ونه لرو، نه موږ ته کار کوي، نه موږ په ګټه دی. موږ غواړو چې پاکستان سره دوستي وکړو. موږ غواړو، لکه والي صاحب چې اشاره ورته وکړه، موږ غواړو پاکستان سره دوستي وکړو، ښه ګاونډیتوب ورسره وکړو. زموږ هم په ګټه دی، د دوی هم په ګټه دی. د کونړ بریتاس څنګه ګرځوي؟ ګوره، دا خیانت دی، دا پاکستان ظالم دی، دا پاکستان باید ونه کی. که پاکستان په افغانستان یو ډزم کوي، خیانت کوي، ظلم کوي، زمونږ له خوا نه محکوم دی، او زما چې وسه وشي زه په خپله باندې په دې سپین سر باندې آماده یم چې په خپل سر هر کې ودرېږم او د پاکستان مقابله وکړم. څه حق لري؟ څه حق لري چې زمونږ په هیواد باندې دوی بریدونه کوي؟ خپله خبره بیرته ثابته کړه چې دوی عمل نه لري. زه درته وایم، په عمل کې اوس پرون خلک وایي چې د ملي شورا د ملي امنیت مشاور خبره هغه کوي، تفسیري ورباندې کوي، هغه رښتیا وي. هغه وایي پاکستان چې موږ سره خبرې کوي، موږ ته یې تضمین راکوي. پاکستان په عمل کې وښیي چې موږ په افغانستان کې مداخله نه کوو. په عمل دغه خبرې خو د داود خان د وخت نه تر اوسه پورې پاکستان کوي، چې موږ د اوس خپله باندې پاکستانیان اعتراف نه کوي چې موږ داود خان په وخت، یعنی باور کول بې ځایه خبره ده پاکستان باندې. که عملي ونه ښیي،
که په عمل کې دا ثابت نه کی دا به زه خبره ډیر مننه کوم له تاسو نه درنولدونکو تاوده باسونه پرم دی زې سر ترسیږي خپل پامه